بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم بیا هم تاسو ته راغلاست ویم درنو لیدونکو لکه څنګه چې مو په خبرونو کې هم لا تاسو سره شریک کړل اروپایي ټولنه وایي د افغانستان خلک له سخت اقتصادي کړکیچ سره مخامخ دي او نوی حکومت باید د خلکو لپاره اقتصادي امنیت برابر کړي د دې اتحادیې ځانګړي استازي توماس نیکلسون کابل ته د سفر په ترڅ کې ټینګار وکړ چې له افغانانو سره به د دوی بشري مرستې زیاتې شي همدار از نوموړي زیاته کړې ده چې افغانستان ته د خپل سفر پر مهال یو ولیدل چې په اوسنی حکومت کې د تیر حکومت په پرتله د فساد کچه کمه ده خو اوس مهال کله یوې خوا څخه نړیوالې مرستې کمې شوي له بل اړخ څخه بیا د فساد کچه راټیټېدل دا په خپله یو ښه زیری کیدلی شي د افغانستان کورنیو عوایدو لپاره او دا چې بشري وضعیت اوس مهال په کوم حالت کې لیدلی شو او څه کول د دوی په وړاندې د نړیوالو لخوا څخه په کار دي غواړم پرې خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي اشیر حسن حسن د سیاسي چارو له کارپو سره چې همدا شیبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی حسن صاحب سلام او وخت مو په خیر ستړي مشئ سلامونه ښه ورځ ولرئ ډېره زیاته مننه کور ودان چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی حسن غواړم چې د اروپایي ټولنې ملاتړ له افغانانو نه او بالخصوص بشري وضعیت په وړاندې د مبارزې په برخه کې څومره یو غوره ګام بللی شو ستاسو په نظر ښاغلی رفیع هر هغه اقدام او هر هغه څرګندونې خصوصا بیا چې عملي اقداماتو ته خبره ورسېږي چې هغه د افغانانو سره د شته ستونزو په کابو کولو کې او حلولو کې مرسته کوي هغه د هرکلي وړ دي د خوشحالۍ وړ دي او کور د هغه چاغدان چې داسې څرګندونې کوي او یا داسې کار ته عملي اقدام کوي دا څه چې د اروپایي اتحادیې استازي څرګند کړي دي چې افغانستان د اقتصادي انزوا سره مخ ده او باید نړیواله ټولنه د دوی سره اقتصادي مرستې وکړي تر ټولو د مخه دغه اقتصادي مرستې په هغه صورت کې کیدای شي چې د افغانستان بانکي سیستم د تعزیراتو نه او بندیزونو نه خلاص شي افغان تجاران وکولی شي په آزاد ډول باندې د نړۍ سره خپل تجارتي راکړه ورکړه وکړي او یوازې خبرې چې دغه ښاغلی کوي چې د دوی سره باید مرسته وشي دغه مرسته د یو خیرات په ډول افغانستان ته او افغانانو ته نه کفایت کوي او نه کوم درد دوا کوي له دې کبله د دې په خاطر چې افغانان په پښو ودرېږي د دوی بانکي سیستمونه د سویپټ سیستم یا کلي باید خلاصه شي هغه پل باید خلاص شي هغه پانګې خو ښاغلي بایډن هغه دی چې وویشلې وایي چې په دوو برخو به وویشل شي یوه برخه به افغانانو ته خیرات ورکړو او بله برخه به یې په وساتل شي تر څو د نیویارک د حادثې متضررینو کورنیو ته ورکړل شي په هر صورت باندې د افغانانو سره تر ټولو ښه لاسنیوی او ښه مرسته دا ده چې د دوی په بانکونو باندې او د دوی په نړیوالو راکړو ورکړو باندې رفت و آمد باندې تعاملاتو او معاملاتو باندې بندیزونه له منځه لاړ شي او افغانان وکولی شي له بهر دنیا سره ازادانه راکړه ورکړه ولري بهرنۍ مرستې شي په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي او که نه حد اقل په افغانستان کې دننه د افغانانو سرمایه خوندي وساتل شي بله ښاغلی حسن اوس مهال که چېرته موږ و تاسې تر ډېره وګورو بشري مرستې له کله چې اسلامي عمارت واک ته رسېدلی بېلابېلو هېوادونو ترسره کړي دي خو دا چې په لنډمهال کې مؤثره بللی کیدلی شي او اوږدمهال لپاره کومه ګټه نه شي رسولی ځکه چې بنسټیز کارونه پرې نه ترسره کیږي نړۍ د دغه راز مرستو تر شا موږ و تاسې په څه اهدافو کې لیدلی شو د افغانستان په وړاندې چې د افغانستان خپل حقه حقوق نه ورکولی کیږي اما د بشري مرستو په نوم باندې هڅې روانې دي او دغه هڅې په بېلابېلو هېوادونو کې کیږي تر څو د افغانانو لاسنیوی د پرې کیدلی وشي ګوري دا نړۍ داسې نه ښکاري چې دا نړۍ د ټولو همغږي وي او ټول د واحد هدف ولري چې بس څه غواړي داسې نه ده امریکایانو په مشرۍ باندې دا ناټو هېوادونه په افغانستان کې موجود وو ښکاره ښوار یې دا و چې دلته تروریزم دی او القاعده ده او نورې تروریستي ډلې دي د هغې د رشد د مخنیوي دپاره
او یا د هغوی د لمنځه وړلو دپاره دلته حضور لرو، هم تاوانونه کوو، هم ځاني قرباني ورکوو. خو هغه خبره خو دغه دی اوس شاته ده، هغه خو وجود نه لري. اوس دوی تللي دي او هدفونه مختلف کیدای شي. د امریکې هدف څه دی سړی نه پوهېږي، مثلا د اروپایي ټولنې هدف څه دی. خو موږ ته خپل دردونه خپله معلومېږي، که زموږ سره څوک مرسته کوي، یوازې دغه خیراتونه چې راکوي او دغه عاجل مرستې چې کوي کور یې ودان، دا خو صحیح خبره ده. ځکه موږ عاجلو مرستو ته هم ضرورت لرو. هلته فقر دی، بې وسي ده او بېچارګي ده. د دغې د مخنیوي لپاره سمه ده چې عاجل مرستې به ښي، موږ یې استقبال کوو او کور ودانۍ ورته وایو. منتها دا په یو اوږدمهال کې د اوږد وخت لپاره زموږ په درد باندې نه خوري، ځکه موږ باید په خپلو پښو باندې ودرېږو. د افغانستان خلک باید په خپلو پښو ودرېږي. نه معلم د پردی معاش واخلي، نه پولیس د پردی معاش واخلي، نه منصبدار او سرباز او د اردو افسران د پردی معاش واخلي. د دې په خاطر چې موږ په خودکفا شو، په موږ باندې تعذیرات باید له منځه لاړ شي او حداقل د نړیوالو سره زموږ راشدار شه، قانوني شي، ازاده شي او موږ هغه خپلواکۍ ته پرېښودل شو لکه څنګه چې نور خلک خپلواک دي او د ملي سره آزاد رفت آمد لري. بله، خو اوس مهال ښاغلی حسن، دغه د نړیوالو بشري مرستو یادونه که چیرې تر ډیره ترسره کیږي، نو هغه اړمن کسان چې په افغانستان کې وو تر ډیره لا هم دوی ناراضه دي، وایي چې دغه مرستې نه یا دوی ته رسیدلې دي او که رسیدلې هم دي دوی ته بسنه نه کوي. خو که موږ او تاسې د اسلامي امارت دریځ ته وګورو، په تیر کې هم د دریو میاشتو لپاره بودیجه له خپلو کورنیو عوایدو تامینولی وشلله، او نوي کال لپاره دا چې بودیجه هم پراختیایي او هم عادي له کومو پیسو څخه تعینېږي، نو دا به هم په لنډو ورځو کې روښانه شي. خو هغه څه ته چې اشاره ترسره کیږي چې فساد د تیر حکومت په پرتله تر ډیره راکم شوی دی، د فساد مخنیوی که چیرته په افغانستان کې په ټوله کې کیدلی وشي، څومره به ستاسو په نظر موږ پر دې برلاسي شو چې د نړیوالو په مرستو نوره تکیه اساس ته پرېږدو او په خپلو کورنیو عوایدو باندې بسیا شو؟ دا دقیقه خبره ده، تاسې سمه خبره کوئ. طالبانو په یو څه کې رښتیا هم کامیاب امتحان ورکړی دی. دغه ازموینه کې دوی کامیاب دي چې هغوی د مالي او اخلاقي فساد د مخنیوي دپاره ډېر جدي اقدامات کوي، پرېکنده اقدامات کوي، او څوک نه پرېږدي چې د اخلاقي او مالي منابعو نه بده استفاده وکړي، شخصي استفاده ترې وکړي. دا معلومه شوه په څو تېرو میاشتو کې چې دوی واکمنانو او ګواکې هغه پخوا چې د دوی حاکمیت و، په هغه وخت کې هم دا خبره معلومه وه چې طالبانو د ځان دپاره ډېر کم څه غوښتل. ښایي په یو معاش باندې د دوی بیخي کفایت کوو، او تر هغه ځایه چې زه خبر یم، خو اوس یې هم ځینې ډېر سربازان چې په لرو اطرافو کې پراته دي، هغوی لا معاشونه نه دي اخیستي. دوی کوشش کوي چې معلمانو ته او دغسې نورو خلکو ته چې هغوی د ډېرې بېوزدۍ له لاسه په فقر اخته دي، هغوی ته رسیدګي وکړي. دا خبره واضح ده، مګر دا یوازې کفایت نه کوي. ګورئ، هلته د قانون جوړونه یوه ډېره مهمه مسله ده چې د قانون په چوکاټ کې هر سرمایه‌دار، هر هغه څوک چې په افغانستان کې غواړي پانګه وکاروي او د خپلې شتمنۍ څخه د افغانستان د خلکو په ګټه او هم د ځان په ګټه استفاده وکړي، هغه یو ډول مسؤلیت باید احساس کړي. او هغه مسؤلیت یوازې وعدې او دا چې موږ دا خبرې چې موږ د فساد ضد یو، دا خبره کفایت نه کوي. هلته باید قانون موجودی او د هر چا په لاس کې هغه قانون وي چې د قانون په رڼا کې وکولی شي د هغو تخطیګانو مخه ونیسي چې ممکن هغه دغه طالبان یې وکړي. نو هیله ده چې په نږدې راتلونکي وخت کې طالبان یوازې د شفاهي قولونو له مخې او یا پر شریعت باندې د حوالې له مخې دا کارونه ونه کړي، بلکې یو قانون تصویب کړي چې هغه قانون په چوکاټ کې پولیس خپل ځای وپېژني، څارنوال، قاضي او امنیتي ملي او اردو او
نور خلق خپل ځای وپیژني، وزیر خپل ځای وپیژني، او هر سړی په خپل چوکاټ کې د قانون مطابق حرکت وکړي. که نه وي، یو طالب به هم وزیر وي او هم به پولیس وي او هم به څارنوال وي او هم به قاضي وي. په دغسې صورت کې کیدای شي طالبان هم د تیرو واکدارانو په شان په فساد اخته شي. بله، خو اوس مهال یوه نیوکه چې د نړیوالو ده، هغه رښتیا هم له همدې اړخ څخه ده چې نه باید ټولې چارې د اسلامي امارات چارواکي خپلې ډلې او خپلو هغو کسانو ته ورکړي چې رښتیا هم دوی له دوی سره فعال پاتې شوي دي. باید کار اهل د کار ته وسپارلی شي. خو که چېرې دغه مسایلو ته تر ډېره پاملرنه نه کېږي او نړۍ د هم پرې ټینګار ترسره کړي، موږ او تاسې اوس مهال د اسلامي امارات کارکړنو ته په کتو سره تر ډېره پر کومې خوا روان یو؟ آیا هغه غوښتنې چې نړیوال د یو لړ سمونونو لپاره کوي دو ته حقوق پیدا کړی یا دا چې نه؟ ځکه چې اسلامي امارات په ځینو مواردو کې اشاره کوي هغه څه چې نړیوال غواړي دوی له هغه څخه ډېر ترسره کړي دي، که د امنیت برخه ده، که د فساد له منځه وړلو برخه ده، که د نورو جرم و جنایتونو برخې دي. ښاغلی روفي، دا خبره رښتیا ده، تاسې سم وایاست. طالبان په ټول افغانستان باندې حاکمیت لري، ولایتونه، ولسوالۍ، کلي، بانډې او درې غرونه ټول د دوی په واک کې دي، او هلته ورانکاري خلک چې هغه د افغانستان امنیت تهدید کوي لا تر اوسه نشته. دا یو واقعیت دی، دا سمه خبره ده. که نړیوال د دغې ناحیې نه پر طالبانو باندې کومې نیوکې کوي، نو د بل هر وخت نه زیات طالبان په دې کار کې کامیاب دي، او نړیوال کولی شي دغه تشویش خپل رفع وبولي. ولې یوه بله خبره شته، او هغه دا ده چې دغه ټول کارونه د یو آزاد اخلاقي ماحول په چوکاټ کې دي. قانونی مسئولیت او قانونی مسئولیت څوک نه احساسوي. مثلا که د طالب پولیس ته ته ووایه چې ستا مکلفیتونه څه شی دي، یوازې هغه خبرې به درته وکړي چې د ده امر درته ویلي دي. نور د دغه طالبو د پولیس سره قانون نشته دی چې هغه ووایي چې زما سره قانون دی، په دې قانون کې دغه او دغه دغه زما وظایف دي، او دغه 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 زما مسئولیتونه دي، دغه مې صلاحیتونه دي. دغه تاسې د یو ژورنالیست په صفت باندې یوازې یو طالب ملا درته راتللی شي، درته ویلی شي چې دا خبرې به کوي، دا خبرې به نه کوي. تاسې ته یوه لایحه، یو قانون چې هغه تصویب شوی د یوې شورا لخوا، د یوې مشروع منبع لخوا چې تصویب شوی، بس هغه تاسې ته درکړی نه دی. نو ځکه هر طالب کولی شي چې تاسې ته ووایي چې تاسې یا ښه کوئ یا بد کوئ، ځکه د هغه په نظر باندې به تاسې یا ښه کوئ یا بد کوئ. د هغه پرنسپ به داسې وي چې د هغه په چوکاټ کې به تاسې یا ښه لیدل کېږئ، د هغه درنما او دوربین به داسې وي چې د هغه په چوکاټ کې به تاسې ښه لیدل کېږئ یا بد. ولې یو قانون وجود نه لري چې په هغې کې تاسې دواړه وګورئ چې ته د خپلو حقوقونو دفاع وکړي او ستا اورېدونکی د خپلو حقوقونو دفاع وکړي. له دې کبله یوازې دا خبره نه ده چې امنیت یې تامین کړی دی. امنیت خبره سمه ده، فساد هغسې چې پخوا وجود درلوده نشته دی. د خلکو په حقوقو باندې هغسې چې نه کور په امنیت کې و، نه ځمکه په امنیت کې وه، او هر زورواکي کولی شو چې د ده ځمکه غصب کړي او خپل بلډینګ پې جوړ کړي، تعمیر پې جوړ کړي، خپل ځان په هغه خلکو باندې لکه د اسمان نه راښکته شوې یوه فرشته مقرر کړي په باندې. هغه خبرې به نه وي، دا بیخي درسته خبره ده. مګر قانون وجود نه لري. ګوره، هر څه دا چې ته به د شریعت په چوکاټ کې کار کوې، دا د شریعت چوکاټ دونه وسیع دی چې نه تا ته دونه په ډیټال باندې او په جزئیاتو باندې معلوم دی، نه ماته معلوم دی، او نه خپل همدغه طالب ته معلوم دی. دا باید یوه منبع موجوده چې د دغه شریعت نه هغه څه چې دا اوس د جامعې دپاره ضرور دي او عاجل دي، هغه ترې راوباسي، قانون ترې جوړ کړي، مکه مدني قانون ترې جوړ کړي، او هغه خلکو ته وښيي چې د هغې په چوکاټ کې د ټولنې خلک خپل صلاحیتونه او مسؤلیتونه وپېژني. بله، خو اوس مهال له ښاغلی حسن، که نړۍ له اسلامي امارت سره مستقیما مرستې نه ترسره کوي او بشري مرستو ته یې مخه ترسره کړې ده، دلته موږ او تاسې د بېلابېلو هېوادونو غوښتنو ته اشاره کولی شو او دریځونو ته اشاره کولی شو. خو اسلامي امارت که چېرته بیا په یو لړ مسایلو کې د ګام پورته کولو مسلې ته اشاره کوي چې موږ دغه کارونه ترسره کړي دي، خو دلته لا هم یو تعامل ته سره نه افغانستان اسلامي امارات له امریکا او نه هم له اروپایي ټولنې او نورو هېوادونو سره دوی نه دي رسېدلي.
دغه تعامل ته د رسیدلو لپاره چې څه ترسره شوي دي، څه د نړیوالو غوښتنه ده، دغه په واضح ډول باندې که چیرته بیانیږي او طالب ورته خپل استدلال لري، نړۍ ورته خپل استدلال لري، دغه مرحلې ته څنګه داخلېدلی شو؟ خبرو فی زما خو فکر دا دی چې ګورې ډېرې خبرې دغه طالبان هم چې کوي سړي ته نه معلومېږي چې دا نړیوال د دوی نه څه غواړي. یوازې دا خبره کول چې هلته د ښځو حقوق دي او هلته ښځې دغه ته لاړې شي، سبقونو ته لاړې شي او زده کړې دي وکړي او کارونه دي وکړي، هلته د مظاهرې ازاد شي او سیاسي فعالیتونه دي ازاد شي، دا غوښتنې خو صحیح دي چې نړیوال به ترې کوي، مګر دا ډېرې کوچنۍ غوښتنې دي. زه باور لرم چې د امریکې دپاره په افغانستان کې د ښځو کار یا د ښځو حقوق یا د ښځو زده کړې هغه ارزښت نه دی چې د هغې له کبله دوی د طالبانو سره په جنګ دي، او دغه لویه شخړه چې د دوی ترمنځ باندې موجوده ده دا یوازې د ښځو په سر ده او یا د بشر د حقوقو په سر ده. نو د بشر حقوق خو هماغه حقوق دي چې تاسو ته معلومه ده، دوی بم راواخلي دراز په یو کار باندې وګرځوي، هلته ګویا بشر نه مړ کېږي، هلته په شیانې او ځناور مړ کېږي، خو هلته هم د بشر حقوق دي. په دغه عراق کې د بشر حقوق شته، دوی نه مراتول. په دغه لیبیا کې د بشر حقوق وو، دوی نه مراتول. په دغه یوګوسلاویا کې د بشر حقوق وو، دوی نه مراتول. په هماغه وخت کې چې دا طالبانو د بشر حقوقو دوی نه مراتول، دوه 500 تیارې راوستلې، ټول افغانستان یې بمبار کاوه، دغه طالبان چې د تېښتې په حال کې وو د ژوند حق یې نه ورکوه، د حکومت حق خو څه کوي، د ژوند حق یې نه ورکوه، دا د بشر حقوق نه وو. تاسو ګورئ په دغه بګرام کې، په دغه پولي چرخي کې، په دغه ګوانتانامو کې غیر طالب افغانان په کلونو کلونو پراته وو، بې تحقیقه پراته وو، لوڅو بربنډ پراته وو، غوماشو خوړل، لړمانو خوړل، دا د بشر حقوق نه وو. معنا دا ده چې دوی د بشر په حقوقو کې نه دي، دوی نور به طالب لري. او ښه خبره به دا وي چې د طالبانو سره دا خبرې ډېرې واضح وشي او طالبان هم دې ته واضح ځواب ولري. له بده مرغه تر اوسه پورې دغسې څه نه لیدل کېږي چې دغه وضاحت وجود پیدا کړي. دغه په راتلونکي کې بیا په پاکستان کې، هلته په اسلام آباد کې ویل کېږي چې د اسلامي هیوادونو یو کنفرانس، د اسلامي همکارۍ یو کنفرانس به جوړېږي، هلته که حد اقل واضح وویل شي چې دغه حد اقل دغه اسلامي هیوادونه چې د افغانستان له تر اوسه پورې په رسمیت پېژندلی نه دی، له دې طالبانو څه غواړي؟ اول یې پرې باندې نه شي تحمیلولی هغه څه چې د اسلام په چوکاټ کې دننه دي. له دې کبله ستونزې ټولې له دې نه دي چې وضاحت سم موجود نه دی او یوازې په بوسو کې اوبه تېرېږي او ټول زور یې د افغانستان له خلکو وځي. بله ښاغلی حسن، تاسې په اسلام آباد کې د اسلامي هیوادونو د همکاریو د سازمان ناستې ته اشاره درلودله. په تېر کې هم دا راز یو ناسته ترسره شلله، خو د اسلامي امارات په وړاندې هیڅ یو تصمیم ونه نیولی شو، خو بلکې هر هغه غونډه چې د افغانستان مسلې ته پکې اشاره ترسره کېږي، اسلامي امارات وایي چې خوشبیني موجوده ده، ممکن پرمختګونه وشي. خو په وروستۍ ناسته چې د انتالیا د ناسته وه، او دلته د بهرنیو چارو سرپرست وزیر هم په رسمي بلنه هلته لاړه، د امریکا له ځانګړي استازي سره یې لیده کاته درلودل، همداراز له نورو اروپایي اتحادیې له استازو سره یې خبرې درلودلې، تر ډېرې هیله بښونکې وې. او امریکا هم دې ته زړه ښه که چې موږ به د خپلو شریکانو په واسطه هڅه وکړو تر څو له اسلامي امارت سره تعامل وکړو. څه فکر کوئ چې تعامل اړین او ضروري ده، چې دا به کېږي له اسلامي امارت سره یا دا چې نه ممکن نړۍ هم د بدیل فکر ولري چې دا اسلامي امارت په ټوله کې ردوي؟ ښاغلی رفی، زما په ګمان خو بدیل یو دی، هغه دا ده چې امریکا به بیا هغه تیارې او راکټونه د هند بهر نه او یا په بلوچستان کې د خپلو اډو نه او یا په پاکستان کې د خپلو اډو نه را فایروي، او بیا به د افغانستان کلي او ښارونه او بانډې او ولسوالۍ او ولایتونه بمباروي، بیا به طالبان ماتوي، بیا به طالبان پاکستان ته تښتي، بیا به هغه پروسه تکرارېږي. دا به یوه داسې غمیزه وي چې نه د امریکایانو دپاره، نه د اروپایانو دپاره، نه د نور نړیوال بشریت دپاره، نه د افغانانو دپاره، د هیچا دپاره قابل قبول نه دی. او که داسې نه وي نو په بل ډول باندې بدیل وجود نه لري دغه ټولنه کې. واقعیت دا دی، طالبان به د چا ښه راځي، د چا به بد راځي،
واقعیت داره چې اوس په دغه ټولنه باندې حاکم دي او د دوی د حاکمیت قانوني کولو دپاره د دوی ته د مشروعیت ورکولو دپاره یو نړیوال تفاهم ته ضرورت دی او یوازې ناستو ته ضرورت نه کېږي. که د همدغه اسلامي هیوادونو کنفرانس چې دی چې په اسلام آباد کې جوړیږي، که په تېر ځل هم دا خبره وای، خو تېر ځل د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر یا د افغانستان استازی قبول نه کړ په هغه غونډه کې. یوازې ورغی هغه د عکس دپاره ما هلته ونه دراوه چې عکس ورته راواخلي. خو په هر صورت باندې د دې په خاطر چې دغه خبرې واضح وشي، لکه د انطالیا په غونډه کې چې د بهرنیو چارو وزیر برخه واخیستله او هلته یې وضاحتونه ورکړل، هلته یې د نورو خواستې هم واورېدلې. د دغه اسلام آباد په غونډه کې هم د ده ته د شرکت ورکړي او واضح دې ورته ووایي چې کوم هغه کارونه دي چې د حداقل د اسلامي هیوادونو د رسمیت پېژندلو لپاره په کار دي چې تر څو افغانستان له دغه انزوا څخه راووځي او افغانستان یا په رسمیت وپېژندل شي او یا ورته ووایي چې وروره دغه ستاسې حاکمیت نامشروع دی، تاسې ظالمان یاستئ، تاسې په زوره راغلي یاستئ، په زوره د افغانستان په خلکو حکومت کوئ، موږ هم په رسمیت نه پېژنو. نو که دا خبره ورته وکړي خو هم یوه خبره ده. یعنی څه فکر کوئ؟ تېرېږي تر اوسه پورې په افغانستان کې طالبان حاکم دي او نړیوال رسمیت نه پېژني. دا په نړۍ کې نه تکرار شوې خبره ده او باید دې نور دې ته د پای ټکی کېږدو. بله، خو اوسمهال څه فکر کوي ښاغلی حسن که په لنډو ټکو کې راته وایي، هغه دریځونه او سیاستونه چې اسلامي امارات غوره کړي دي او هغه څه چې د نړیوالو دي څومره په واټن کې لیدلی کېږي؟ آیا موږ تاسو پکې د پرمختګ یادونه تر کومې کچې پورې کولی شو یا دا چې نه لا زیات کار ته اړتیا لیدلی کېږي؟ لنډو ټکو کې ګورئ، د اسلامي امارت ټول مشرتابه کشکې هماغسې کار کوله لکه د ښاغلی متقي چې کوي. ښاغلی متقي تللی و، هلته یې شرکت وکړ، خپل سیاست یې نړیوالو ته ویي او هغه لاسته راوړنې یې ورته ویلې او هغه مشکلات یې ورته ویل چې ورته را مخامخ. په څنګ کې د لوړو تحصیلاتو وزیر کابل پوهنتون ته لاړ، وایي چې ټول تېر دوه څلوېښتو کالو کې چې څه فساد شوی دی، څه مرګ ومیر شوی دی، څه جنایتونه شوي دي، د دې ټولو منبع د کابل پوهنتون. آیا دا دوه خبرې سره سر خوري؟ آیا د افغانستان خلک نشي کولی، حق نه لري چې له دغه ډول وزیر څخه نفرت ولري، له دغه ډول وزیر څخه کرکه ولري، ورڅخه وډار شي او ووایي چې ته د علم د عالي تحصیلاتو وزیر نه یې، بلکې د عالي تحصیلاتو پر ضد د مبارزې وزیر. خو دغه ضد نقیص کارونه دي چې طالبان یې د مشکلاتو سره مخامخ کړي دي او د دوی د دغه حالت نه دي راووځي او یوه واحده خبره دي جوړه کړي چې نړیوال او افغانان د دوی په دریځ باندې پوه شي. ډېره زیاته مننه کوم د مثبت بدلون په هیله کور مودان ښاغلی حسن چې په بحث کې مو راسره برخه واخیستله. مننه. درنو لیدونکو، ښاغلی شیر حسن حسن د سیاسي چارو کارپوه چې د اروپایي ټولنې د ځانګړي استازي د خبرو په اړوندو مسایلو د بشري مرستو په هکله یې راسره بحث او خبرې درلودې. خبري ساعت هم په همدې سره پای ته رسیږي. له ملتیا مو منندوی یم. پاتې وخت مو په خیر.